چې کته غریبي کې ستا زوی غریبي نه کته قناعت او غریبي کې ستا ښځه غریبي نه پیژني 1980 به موږ وایو په دې 80 نه 90 پورې موږ په معاشره کې پاتې شوي یو نه په دې ملک چا بجلی پیژاندله نه چا واشنګ ماشین پیژانده نه چا اے سی پیژانده نه چا موبایل پیژانده چې د چا کبه ډوډۍ وو جامه به وا دا په علاقه کې موړ سړی ګڼل کېده د ډوډۍ او د جامو نه بل سنو خلکو هم غریبي کوله زنانو هم غریبي کوله بچو هم غریبي کوله اوس داسې اواره الوتې ده چې که ته غریبي کې ستا زوی غریبي نه کوي که ته قناعت او غریبي کې ستا ښځه غریبي نه پیژني ستا ترې نه پیژني ستا مامای نه پیژني که ته په قرآن او سنت باندې عمل کې او ځان د رسمونو رواجونو د شرکیات او بدعاتو نه بچ کې نو خلک پروپیګنډې کوي دا د معاشرې سره ټک سړی نه دی اوس د هر سړي سوچ دا دی چې زه د پټي دیاړي مار او زمیندار ولې نه یم خو چې کم مراعات خان ته دی او د خان بچي ترې هغه دی ماته وي او د دنیا قانون داسې نه دی د غریب دپاره غریبي ده هغه الله د جنت یو لوی مرتبې تیارې کړي دي د جنت خوشخبریانې ورته د الله نه بیا ورولي دي او د مالدار دپاره خاني ده په خپله خاني کوي وروسته د هغوی دپاره عذابونه او فتنې دي نو مقصد مې دا دی چې ګورې قناعت ډېر عظیم صفت دی د شریعت حکم دی ابروز یو عالم و د پېښور کې وی راغلی و ډېره لویه بیان یې کو خو یوه خبره پکې دا وکړه چې په پنجاب کې د بهاولپور یو نواب او دومره مالدارو چې کله پاکستان جوړ شو پاکستان له هغه قرضې ورکولې د پاکستان خو اویا کاله و چې جوړ شوی د هندوستان نه موږ بېل شوي نو د پاکستان په خزانه کې به چې پیسو کمی راغی د بهاولپور نواب به له قرضه ورکوله دومره مال د دل الله ورکړی او لویه جیدادونه دي سیدي خو دا عالم وایي چې زه د هغه ځای ته ورغلم او د هغې یو کمره ده د هغه جامې پکې زوړندې دي د هغې کیړۍ پکې زوړندې دي د هغه اثرات یې پکې زوړند کړي دي نو دې ټولې مجموعې ته یې وویله چې دغه د بهاولپور چې کمې جامې اغوستې دي او کم لباس یې اغوستی دی وایي قسم په الله که په دې موجوده کې ستاسو څه بېکاره لباسي دا اوس چې کم موږ او تاسو یو نو دا موږ له چې الله کم لباس راکوي کم خوراک راکوي کم بجلي او پکي او څه راکړي دي دا د بهاولپور د نواب سره نه و ډېر څه الله موږ له راکړه پکار دا ده چې موږ د دې شکر وباسو په دې باندې صبر وکړو